ګران نازولو زد کوون کو تاسو ته خرغلاس وایم خپل نوی ټولګی ته یا سمته چې سلورم ټولګی ده ګران زد کوون کو نو نن با لومړی لوست مونږ پایل کو چې لومړی لوست کوم رسم ده وګورو چې کوم رسم ده د خټکی رسمول دی ګران زد کوون کو له تاسو څخه یو پوښتنه شوې ده کله مو مرحله په مرحله په پنسل خټکی رسم کړی دی نو ګرانو زده کوونکو تاسو تر اوسه پورې کوم خټکی رسم کړی دی او کنه نو نن به زه تاسو ته رسم کوم او تاسو یې هم زده کړئ ګرانو زده کوونکو دلته یو بیضوي شکل منګورو نو دلته موږ ته په پنسل برداشت کړی ده چې په دې شکل یې برداشت کړو دلته هم په دې شکل کار شوی ګرانو زده کوونکو هیله ده چې نننی درس مو زده شوی وي نو ګرانو زده کوونکو ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې په پنسل باندې خټکی رسم او بیا یې برداشت کړئ بیا یې عکس واخلئ او زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس یې راواستوئ تر څو یې زه هم ووینم څنګه مو رسمه کړې ده زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر څو کولی شئ زموږ ویډیوګانې په اسانه توګه لاسته راوړئ تر بیا او بل درس مو په پاک الله سپارم د خدای پامان